الله الرحمن الرحیم. شاه کمپیوټر ټریننګ پښتو چینل ته ښه راغلاست. راځو چې زموږ موضوع فوټوشاپ دی چې کوم ټولز دي. اول موږ سره چې د اریزر ټولز دی. اریزر ټولز داسې یو ټولز دی چې دا د یو څه ریموف کولو لپاره موږ څه کوو استعمالوو. سمپل اکزامپل که زه درکړم ګورئ په دې پیج کې ما په برش باندې ځینې خطونه ډراګ کړل رسم کړم او زه غواړم چې دا ختم کړم نو څه به والم بشم درته اریزر ټولز سایز یې څومره غواړئ برش موډ کې غواړئ پین ټول کې غواړئ اوپیسیټي څومره غواړئ فلو څومره غواړئ سموتنګ ته څومره غواړئ لکه تاسو وګورئ اوس دا اریزر ټولز که زه استعمالوم وګورئ دا هر څه کې څه کېږي ریموف کېږي صحیح شو که همدا زه فایل ته راشم اوپن ته راشم دا ایمیج راواخلم د ایمیج کې مو همداسې ګورئ زه راځم برش ټولز استعمالوم ګورئ دلته ځینې داسې خطونه ډراګ کوم ګورئ زه برش باندې ما مثال مختلف خطونه ډراګ کړه لکه زه راشم اریزر ټولز واخلم اوس تاسو وګورئ دا څه کېږي اریزر ټولز په ذریعه دا واپس ریموف کېږي څه کېږي ریموف کېږي صحیح شو او که چېرته همداسې به تاسو اریزر ټولز په کوم ایمیج باندې رسموئ نو فورګراوند بیکګراوند کلر به استعمالیږي کوم کلر بیکګراوند کلر صحیح شو اوس که زه دلته راشم ګورئ بیکګراوند کلر دیز نه زه اخلم ډبل کلیک مثال بلو مې واغسته اوکې مې کړو سوری فورګراوند شو بیکګراوند کلر مثال دا کلر واغسته اوس تاسو وګورئ بیکګراوند دی موږ سره یعنې ایمیج بیکګراوند فارمټ دی ګوره چې دا په عکس باندې دا اریزر کش کوم نو ګورئ تاسو څه یې وکړه یعنې بیکګراوند کلر یې ورته ورکړو که زه دا لیر کړم او دا کلوز کوم څه ګورئ زه که بیکګراوند کلر استعمال کړم دا اریزر استعمال کړم اوس په عکس ریموف کېږي ټرانسپرنسي به د په ځای راځي څه به راځي ټرانسپرنسي به راځي لکه مثال په توره که زه دا هغه کړم دلته زه راځم د عکس دا زوم لږ کمومه دغه اسمان مثال دا کله چې تاسو ګورئ دا اریز کومه نو سمپل موږ څه کوو اریزر ټولز د نه کار اخلو عکس تیار ایمیج لاک دی ګورئ څه به وکړم اریز ته چار کلر ورکوي ستاسو خبره مثال زه ورته دا کلر لږ چې زیات تیزوم ګورئ اریزر ټولز په ذریعه ګورئ دا اوس اریزر دی خو موږ ته یو بل کار واغوستو چې مثال غواړم د دې اسمان کلر چینج شي ګورئ په دې شکل چینج کېږي اوس ته چېرې دا خو اسمان کلر سره میچ نه خوري که نه خو لږ د دې اوپیسیټي کمه کړئ دلته راشئ اوپیسیټي والی کمه کړئ ګورئ په دې شکل اوس تاسو چې دا ډریګ کوئ ګورئ داسې کلر به اخلي یا د یو بل مثال زه ستاسو ته پس درکوم اریز خپله د ایمیج نه یو څه پاکوئ اوس که ګوره دا اریز زه ووایم اوس که دلته اریزر ټول باندې کلیک کړم ګوره اریز ټو هسټري واپس اریز څه کوي دا پاکوي اریز چې موږ استعمال کړی موږ ته ختموي واپس بل موږ سره چې دی بیکګراوند اریز ټول دا بیکګراوند ختموي بیکګراوند فهم دی ایمیج چې کوم بیکګراوند دی دا موږ سره ریموف کوي بیکګراوند څه کېږي ریموف کېږي اوس تاسو وایئ چې دا وایي دا هم په عکس خو بیکګراوند نه دی که نه خو دلته تاسو وګورئ دې سره اپشن دی که چېرته سمپل اینډ کنټینیو انتخاب وي دا به بیا د همداسې کنټینیو چې تا شروع کړو بس اریز چې په هر ځای باندې دا اریزر راځي نو ټوله بیکګراوند ختموي که زه دلته راشم ورته وایم چې نه دلته کوم اپشن علم سمپل ونس دی ونس دا معنا ګوره ما یو کلر باندې تا اول څنګه اریز کلیک کړو هغه کلر به ورته څه کوي ختموي اوس هم پام دی اما ونس په ذریعه یو ځل چې دی اما کوم ځای کې چې هغه د اریز ډریپ شو اما کلر چې کوم ځای کې وي هغه څه کوي موږ ته اریز کوي او بل دلته لیکلي دي که زه دلته راشم یو لیکل شوی اپشن دی سمپل بیکګراوند سویچ د بیکګراوند سویچ یعنې د بیکګراوند به ختموي ګورئ
اما کوم بیکګراوند چې تاسو ورته ونیوئ هماغه موږ ته ګورئ ریموف کوي. پام هم دی ګورئ هماغه کلر هماغه بیکګراوند به ترانسپرنسي شکل کې څه کېږي ریموف کېږي. پام عکس ته هم ښه متوجه وګورئ. ګوره هما بیکګراوند یې ختم کړو. نو زه غواړم د په ځای بل کلر راولم ښایسته ډیزاین اوس دنه ګوره جوړېږي. څه به وکړئ یا به شي دلته به نیو لیر واخلئ او نیو لیر چې مو واغوستو دې لیر ته به یو کلر ورکړئ. مثال په طور لیر ته زه راځم دا کلر مې ورته ورکړو اوکې او راځم ایمیج ته او دا کلر فیل کوم فیل کلر ایډیټ ته راځو فیل کلر او اوکې ګورئ فیل کلر یې واغوسته. بیا څه وکړئ همدغه لیر لاندې راکوز کړئ. صحیح شو. اوس دا لیر چې لاندې راکوز شو تاسو اوس وګورئ بیکګراوند یې شاته راغلی. دا اګزامپل لږه ځکه چې دلته اریز ختم شوی خو خیر بل ته راځه. نو دا بیکګراوند ختموي. که داسې یو عکس راولو چې یو بیکګراوند ولري دا ایمیج به وګورو دا ایمیج به راواخلو ګوره دا به لږ زوم کړو. ګوره یو غواړئ یو کلیک سره بیکګراوند ختم کړئ. بیکګراوند یې څه کېږي ختمېږي. دا به وایم بیکګراوند څه کېږي ریموف کېږي. دلته به تاسو څه کړئ د دې اپشن په ذریعه بیکګراوند موږ څه کولی شو ختمولی شو. که دا زه والم بیکګراوند موږ سره څه شو ریموف شو. پام دی دا بیکګراوند ریموف کولو دپاره موږ استعمالوو. سمپل اما مثال دلته وضعته کارومه دا به انتخاب کړو دا به موږ واپس لاک کړو. بیا به شو لیر به واخلو او بیا به شو دلته هغه ته به یو فیل کلر تیار بلو انتخاب دی ورته فیل بس اوکې. اوس دا پاس ویسي او دا لاندې ګوره داسې یو بیکګراوند ورته موږ څه کړو جوړ کړو. واپس به په دې شکل مثال هم جوړولی شئ. لیر به ورته واخلئ لیر ته یو کلر ورکړئ د خپلې خوښې بیکګراوند یوازې نه یو عکس هم تاسو بیکګراوند ته څه کولی شئ د دې ورکولی شئ. یو 12 دا بل به کوم اریزر چې دلته یې لیکلي دي میجیک اریزر ټول دا څه کار کوي بس بیکګراوند ختموي کلیک سره. یعنې سمپل لکه اکثره کسخانو کې تاسو ته ګورئ بیکګراوند سپین وي دا ورته بیکګراوند چینج کړه نو هغه دا یو کلیک سره بیا بیکګراوند ټول ختموي. د دې بیکګراوند شاته زما مثال یو عکس پکار دی تصویر. راځم دلته پکچرز ته لولی پکچرز راځم مثال په طور دا ایمیج راخلم دا د بیکګراوند کې زما پکار دی. نو سمپل څه کوم دا کنټرول ای کوم دلته یې راولم ایمیج دلته راوړم یو منټ صحیح شو. ایمیج هم راوته د ایمیج سایز ډېر غټ دی نو سایز به یې لږ موږ او تاسو سمال کړو وړوکی به کړو. صحیح شو. ایمیج موږ سمال کړو. اوس همدغه زما دا ایمیج د بیکګراوند کې پکار دی. د هغه بیکګراوند خو تیار نشته که نه څه به وکړم دغه ایمیج به پاس ویسي یا به هغه لاندې راوړئ. ګوره دا به بیکګراوند کې شي یو ښایسته ډیزاین ته ګورئ څه شو جوړ شو. نو زموږ اصل موضوع بیکګراوند وه چې بیکګراوند څنګه ایډیټ کېږي دا ګورئ صحیح شو. نو دا اپشن چې دی میجیک اریزر ټولز یعنې دا بیکګراوند یو کلیک سره څه کوي ریموف کوي د عکس نه. که هر عکس بیکګراوند ولري یو کلر وي نو هغه ته یې څه کوي یو کلیک سره ګوره ختمېږي هما کلر پېژني. ګوره دې نه هم تاسو بیکګراوند څه کولی شئ ریموف کولی شئ. صحیح شو. ګوره
اما کلر پیژنې کلر مطابق دا ته بیکګراوند څه کوي ختموي دا موږ سره په فوټوشاپ کې ټولز و یا موږ سره اریزر ټولز بیکګراوند اریزر ټولز او میجیک اریزر ټولز نو دې ټولز په ذریعه تاسو ښه بیکګراوند ډیزاینز څه کولی شئ جوړولی شئ داسې بل کلر راوستلی شئ دې بیکګراوند ته په بیکګراوند یې څه کوي ریموف کوي نو دغسې یو ډیزاین دې نه ګوره یو دوه لیره مونږ سره یو ځای کړو ډیزاین ته یې مونږ څه کړو جوړ کړو صحیح ده نو انشاءالله ویډیو خوښه شوي چینل سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ څه مشکل وي پوښتنه کولی شئ ښه وخت